استيو د خوش علي غنو هغه خاص يم مسافر ډير وخت باندې مسافري ډير مسافري وکړه. ما نه ده چې دوه مسافر زه خو که بچه ته راغلم شوګانو لس ورځې به مې تېرې کړي نو کور ته به لاړم خفه خوشحاله خوشحاله دې پرې خو زما دا دوه نیمې میاشتې برابرېږي او د سخته خپه یم کوکو بس بالکل دیزې ته راغلی یم او که چا راته بس علي وعلیکم السلام برو. چا راته تښتېدلی یم دا دې دوه نیمې نشته میاشتې دا که دغه زموږ د پنځم کال روان دي. او که څنګه سلام کول پکار دي والله خالد را دا ورسېد د نشته سوات دا کې پاتې غوړ کېږي کنه؟ خپل سوات خالد کې پاتې کېږي. نه جی نه نه زه اسلام آباد. وعلیکم السلام. یو درې اسلام آباد کاروبار دی سیټ کې ولاړه شه 10-15 ورځې دوبی سیستم صحیح دی او سعودي سیستم ګډوډ دی کنه. خالد السلام علیکم. خالد تا ما خلمه زړګی کال کې خو بډې بیام کنه کو کوچ چا دومره ټایم نه تیر کړو ته خپل ماشومان او فاملی پری دی کنه نو به انسان ته لک تکلیف وي سړی خو زه یو لکه زه بیا هم نه ایمان یو غي نو زما مثال هم لکه به د سړو به تو وایه چې لکه ټول کور ریسپانسبلټي په ما باندې ده کنه. بالکل خبر یو ماته وایي نه همت به نه بیلی او نه به پرون مسا خبرې کولې مې زه درځم مې ما ته یادېږي ماشومان مې یادېږي ته مې یادې ما دي نه نه مونږ ټیک یو مونږ خوشاله یو مدر شو خیر ته مرا زو دا او هغه اگر علي اگر علي همت او که بس مور ته وایي کنه اوس راته رنګو کوچ یادېږي مې ارسم ګورو تلې بم تختېدلې بم. نه نه کاروبار دی سیټ کا کاروبار لږ نظر پہ واچو چې سیټ شو بیا لاړه شي خبر 10-15 ورځې لاړه شي. لکه بس کوکو بس زړه مې ګوره نور نه زیدای چې پوزې لراغلی یم زه خو خدای شاعران ته وایم چې مه جړه وای زه نو نو به ته اوس په جړه شي په لایف کې کو به د مور شعري خو کچاو کو پړنګ په جړه شي ولته به مې ته لایف بند کړو کې چې ایرپورټ ته ډایرکټ تلیم. زمون یو شاعر دی بل او پادار نوم دی هغه د مور یو شعر به غزل به وي نو ډیر خلک به جړول هغه وس قلار شو د غزل نو زه نه وایم بس ته خلک بیا جاړي په سیریس کې به جړل ترانه شو کما ته خو کول ته نو ډایرکټ تلې مو پورته په چوکته شم جاړم بوته عمران عمران سلام. ها ماشاءالله کنه ما پلار زړه راوړم ما پلار وفات شوی دی او ضرور په معنی شته ته بس موږ خوین دیو نو زما مور موږ د سلوې کړو لکه د پلار او د مور دوانه مینه را کړی دا ما ماشاءالله ماشاءالله زما مور له الله زما ژوند دم ورکی زما امين امين دی ورکی ته ډېر ما مور دا نو چې زه را پاسم سهار کې را پاسم مې امي چې امي دا امي دا دلته چې دلته سر څه پخپل کوم کنه نو حقیقت کې راته د مور احساس کیږي مسافر دیګه بس چې چاله سړی مسافر شي نو بیا الاول خو خپای خو بیا کلکم شي ګوره. دانش زما کور کې مطلب ما سپور کې ټول کاران لاس کم د نو کاران د لاس چې ها ها واره ده ما مور چینی نیسته مالی که ما دا مور شوگر ده نو سامی زمان نوکر چه تپوس کم پنجابی ده کنه پنجابیان ما کار کی دو نوکران می دی نو ماتیم تم نے امی نے بنایا ہے نو ماتی نی باجی امی نے بنایا میں پھر دو اگر تم نے بنایا تو میں نہیں پی دی امی کو بولو کہ چائے بنا کے دے. دخا خبر ہے بس اللہ دے خسان لے ساتھ ہو امی دی دا اللہ تو نے بری جو اندی ساتھ ہے سر ستاسو در طول جا سمنا مسافر مونگو گوری دے ٹیم لائف لگیا دی مونگوری نو اللہ تعالی دا چانم دا مور پلار سایہ نلے دی مور پلار سایہ که بچی سومرم خراب شي کنه په دنیا مخ کې د معاشره په مخ کې کنه خو مور د پاره هغه پاک بچی. بالکل نو ته لړې تکلیف کې کنه او ډېر پریشان او درد کې کنه او ته د مور سینې ته جوښ شنو بس ستانه هر څه تکلیف هیر شي. صحیح خبره بالکل. زه وینم چې ټول مومن دي الله تعالی په خوشاله ساتي او الله تعالی د ټول مسافر چې سومره په دوبه کې دي سعودي کې دي چې کم کم ملکونو کې دي نو الله تعالی د ټول سایه پر خپل بچو باندې آمین آمین. نور نور بسو بس دا شاعران دی راضی کله مونږ جړای او کله خوشاله اوکے قربان ته بیا بل زو تختې دی بیا خو غاله کراغه ډېر خولي شاعری وکړه مله بس زما دغه ټیم نه معلوم یار چې سټ پرې وتم اوږده شوم خوب راله جوټه راکړه بس بیا پرې وتم الله تعالی رحمت کرنګي خوشاله او آباد ساته چې هر چرته.
امين. ا دې ډرامې هم کله نا کله ګورو، زړې ډرامې نو ډرامو خو رامي مزه تلي نن سبا ډرامې کم دی، نن سبا هغه وخت کم دی، هغه شو بیس کم دی، نن نشته سبا هغه رنګ ډرامې نشته. خلکو ګن جوړ کړی دی. مخکې به چې کله مونږ ریکارډینګ ته تلو دومره مزه به وه چې کله به مونږ ریکارډینګ ختم شو که نه، نو مونږ ټول ټیم به کېناستو، مونږ به له ډوله ګوله دا کریم بورډ ني ښایسته به ناستو، د شپې به مونږ ګپې شپې لګولې. اوس خو چې دی نو د شو بیس نه پته څه جوړ شي، زه خو ماته په خپله هم پته نشته. اوس یو ګنټه ډرامې یا یو ګنټه یا 4 منټې دا د دوی ټوله ډرامې ټوله کخانی وغیرہ غونډه کړي. څنګه چې دینو چې کله به زموږ ډرامه ولیکل شوه، نو مونږ به باقي د هغه راکې په پای باندې ریاست مونږ به ډیلاک یادول یو خپل خوند رنګ به ما چې کله شو بیس کولو، نو زما زیاته ډرامې به سواد کې وي، یا به زه په ډېر ډېر ټایم به زه لاهور کې ما به ایور نیو باجی سټوډیو کې ما مطلب زموږ هلته شوټینګونه کېده که نه، هغه هغه وخت کې به دومره خوند و. بس ما به د شپې شپې چې کله به ما د لاهور کې چې کوم ریکارډینګ هغه مې ختم کړو، د شپې شپې به زه سواد ته روانه شوم. زما الله جون ورکی زما مور ډیر همت والا، بس ما سره به وا لکه یوازې به نه پرې خوستم. دا خو پیدا ځل چې مطلب زه داسې یوازې چرته زم راځم، نو به دوبۍ ته مخکې شوګان راتلم، مور نه بغیر بند نه راتلم، مور بنه را پرې خوستم. هغه وخت کې خلکو ډرامې کتی وسی نه ګوري، نه مړو شته نه، نو اوس به څوک څوک ګوري، که څوک جوړم کې خو ګوري هم نه. د ډرامو نه خلکو ډمتوب جوړ کړی دی، اوس چې دی نو بس اوس پکې تشې ګډا ولګر ډریسونه خبرې کنځلې دا ښځونه توجه ورکړه. مخکې به مونږ په ډیلاګ باندې سوچ کولو، مونږ چې کله ډیلاګ ویلو نو مونږ ډایرکټر سره خبرو کې مونږ دا ډیلاګ وایو، دې باندې خو بس مسله نه کېږي، سنسر بورډ نه ډرامه نه بلاک کېږي، نو هر شي ته به مونږ سوچ کولو. اوس خو سوچ موږ نشته، اوس خو ډایرکټ بس ډز ډز دی. ولا وای چې څه دی وي اورې سبا مشهور کېږي مزه نشته. اوس دا نه جنگیر ډرامې راځي، نه اسمل شاهد راځي کنه، مخکې به دا غوډ ډرامې ډېر خولې به خوند به هر کور کې به زموږ چې کله ډرامه جوړه شوه نو اختر روزي به چې کله وي که نه، نو دې ټایم کې به ډېر زیاته بیزي وو، ما به پنځه شپږ ډرامې کار به مې کولو که نه. خو زیاته زما د جهانګیر پیر ډېر مشهور وو، زما سره ډرامې راغلي دي یا سواتي سره، نو دا به دې ته به خلک دومره په انتظار کې وو. او موږ د اختر په شپه سم په اختر په شپه به دا سیوریانې ټایپ کېدې او سهارې به ریلیز کېدې. بس خلکو به چې اختر مونږ سهار وکړو، نو دغه په دې مادر زموږ پېښور کې نشتر آباد یو بازار دی، نو هی کې دا زموږ سټوډیو ګانو دا به داسې ګرم وو چې دې کې به سهار کې 3000 4000 به ووتې ډرامې، بیا به چې د شپې ریکارډینګ والا کېناستو، بیا به چې دینو ټایپ کولی ویډیوګانې سیډي به بیا جوړولې، نو دومره خوند وو. اوس خو هغه خوند مو نشته، اوس خو نه سیډیانې شته نه هغه توجه شته. بالکل. او بیبو دغلته ده کتلله؟ بیبو لاړ دی پاکستان ته. کله تللی؟ آی خو به زما سالګرې له راغلی، زما برډې له راغلی، بس لاړو. لایف راځي خو ما تفوس نه دی کړی، خالي دی سر ناسي پاکستان کې دی. او ها قربان نور څه بوي؟ بس یو غزل دی به تبلو پکې کې نه، زما یو دوه درې کسان نور معلوم کته خپکې کې نه. ټیسا کوکو بای. اوکې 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 ته اوسه تا مزه قربان مزه بیا سات پس بیا عالم صحیح ده صحیح تو قرآن مزه کنه کوکو بیا بالکل یوازې شم نشته ده اسو کوالو کوکو وای هر څوک چې رالی پس په خپل مرزه رال چې څوک پیجنې کنه. زه وزه ما پرم ما نه بل خبره ده کوکو چې ما لایف کې خلک یې لیکي ته څوک پرسنلی تا غالي تا ته پته نه ده کوکو ما خو پرس څوک مني نه نو یو خبره ته څوک پی جن نه اورا شي غلط خبرو کې ټول میوټ بیا دغه خراب کی ټول لکه ما مین علی بناس غپ شپ په لګه یو نیم چې براو غس جاغه بیا غ او دغه او دان بیا موږ ټول غپ شپ خراب ماشاءالله بنتي هي ګول نه. هلو سلام علیکم. سلام علیکم څنګه یې تاسو؟ جنن سره خبره وشوي نن مرا سره خبره وشوي ماشاءالله د ډېر وخت فین کوکو. السلام علیکم کوکو. وعلیکم السلام. دغه خو زه ډېر فین یا دغه یو ډراما د جنان سره جوړه وا اوف کوفر نو وا کیا دی یا څه نام خو یو کوم یو ډراما وا جنان سره ته کوم نام ول ډېر تیم چې هغه ډراما نام یې نه غده هیر دی خو ډېر خپل یو ډراما واسته. ثانک یو مننه جی مهرباني. نو څنګه طبیعتونه کار مار څنګه دی نن سبا د کافیا کولاو کړی دو او جی کیفم کولاو کړی
ډیره متینه نن صاحب مالدار شوي مالدار شوي مونږه کوکوغ د خدا غاز غریبانان یو نه مالدار خو نیو نشته دا خبره مړه دا نور څنګه حال احوال دی څوک تنګوي ولې تا خو چاته بده خبره نه دو کړې ولې بده خبره درته کو څوک نه کوي مړه داسې دو په مونږ په د پښتانه کې یو غټ کمال دی کته نن ما په کال نه وخلې زه په مخ غلط کامنټ درکړه کنځل درکړه اوس ته زه خوښه زه داسې صفات کړه چې داسې دو بیا داسې دو خا خاجي نه ایدو نو مونږ دا غټه کمی دو نو به زه څه ووایم لکه چې انسان دلته زړه خفه شي که نه چې پښتون راپاسي او بل پښتون بېزتي کوي نو په دې د انسان لږ زړه خفه شي نو اوس 300 کسان دي په دا کې زه خوسته خدا خو د قسمت خبره ده نو بس ټول عالم که ستاسو د پاره لایف راځم چې تاسو سره خو نه په پالو کې یا در سره ولې ما پالو کړی خو تا نه یا پالو کړای نو زه د وزیرستان ته د پېښور بیا زه پالین ته په دوبۍ نو دا کوکو خو یا لږ پېژنه جی تاسو پالین کې آلین کې آلین کې زه به درځم څو ورځې بعد آلین ته انشاء الله پارونه د رسول خمینه ملګری روغلی وي خاچې لیو الله جبل افید د 10 پروګرام جوړو زه درځم آلین ته صرف ویډیو ګان د پاره درځم آلین کې راته چایې نه نه دا جبل افید غار خدا سے وکا جی پکیم اورز راځي د چټي په اورز راشه جی ولګه اوس جمعه او تا اتوار دا درې ورځې کې لکه آلتا سلګری زیاده راځي خالق ډیر وی غلګه ډیر انجای شي بل دلته اوس ډیر اثر دی ته په جی ما ډیر خبر کړی دوسیږي نو هغه ما ته روزانه وی نو کته من کوي نه چرته زمونږ د څه خدمات وي غیر جانبدار غیر مقصد دي هیڅ مقصد مې نشته هیڅ مطلب مې نشته نو مونږ په الین کې ملګری وي در سره مونږ د بانو پینډا بانو پلاو خارو ټای کنه پینا درته تیاروار شي غیر پدې دوبۍ درغلم زه د کور روټې پسې د ماستر ګرو وته بس پینډ برابر باندې خوړې نو دا د په ما واجب شو او دا څه وکړ زما سره په کانډې چا دانی 300 کسان آستي 200 غیر جانبدار غیر مقصدی ولې چې ته یو فلمي اکټر اې نو زه مخکې ستار ډېر فین مهرباني الله دې دمن کړه زما دومره قدر کې الله دې ستار قدر وکړي نو پالو به کرگا ان شاء الله زبا حاضر و جستا تمرا مل مانوی استا تمرا غاوی زبا زبا دا مطلب یو ویڈیو باندې یو لایک را کی کنه مزه تاسو تاسو فالو کما د فرست ویڈیو ته کمنټ سو کغه و دی پالو ویڈیو می کمنټ سو کړي تاسو دا یس اس وزیر دا یو وس و در از غا وک سلام در لګو نو نور زدا سے تعلیم افتانه نو زدا سے تعلیم ارتا نه یا چویا جدا سے غبی م کړی د خو با دانی دمرا امارات سره نه جوړ کړل دمرا زمنګ د سترګې کولاو کړي پ ویډیو باندې کمنټس کا ایس ایس وزیر پ ویډیو باندې کمنټس کا دلته دی پایډې کې نه پالو کیږي پ ویډیو دا پ ویډیو وی وردا وک دمرا کمنټونه با په وک زدی فالو کوم از ان شاء الله روز دو کې درځم آلین ته صرف ویډیو ګان د پاره درځم اراده مشته چې جمعه پورز در شم ان شاء الله ان شاء الله جبل افید لند غا خدیکات څه د پارک پاک باز پنډا درته جوړه و تم ما به خبر کې تاسو به ویډیو ګان وکي ما به لاندې پاک خدیکا کې روټۍ درته تیار وي تاسو سره ملګری وي ملګری وي پرینټ دی ما به ما روټۍ درته تیار وي زبلاره درنه ناس وو نه د کور د لاس ترکاری بس دلته خو زه راغلم د نمبر چکی دی او دا نه مسالې چې زړه رال نور بند کړي دي ها دوبۍ کې خو یو خبره ده زه په خپل بانو په لاپا خو در ده په خپل با زه د بانو پینډا در ده جوړا و ما زه به تاسو نه بس پینډا خورم چې در شم ان شاء الله ان شاء الله دا په ما واجب شو دا د کو عمر سره پیژاني کم عمر سعید سعید ته عمر پیژاني عمر ان شاء الله زبا د ویډیو کې کلا غواشه ته کسان په کال اوخلا نو زه ډیر مننه چې دومره عزت ته زده په کال اوخستم ان شاء الله
مهرباني کما نه غلط خبر شوی زما فی غواړم ډیر مننه شکریا خوشاله اوسه مهرباني شته پکې ډیر مننه خلک کور اسی کوم کوکو ګوره مطلب خه خلک هم دنیا کې ګوره شته ها بالکل لکه چې کوم ستاده فن ستاده دې قدر کوي خه خلک هم شته ټول د سینې چې مطلب بوته سوک سپک نظرم کوي نه نه نشته پکې داسې کمتر خلک به سو کې به 5% داسې خلک ها چې تا قدر هم کوي ستا به عزت هم کوي